بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس نن موږ یو بل ټاپک کوو. دا ټاپک زموږ په بوک کې خو داسې ډایرکټ نه دی ګیون څه انډایرکټلی د دې دغه شته امپورټنټ شته او د انټي ټیسټ لپاره ډېر ضروري ټاپک دی. Homogeneity of physical equations. The physical equations homogeneity. ګوره homogeneity څه ته وایي؟ Homogeneity of physical equation is an important technique with the homogeneity of physical equation چې کوم دی دا یو ډېر important طریقه کار دی to check the homogeneity of physical equation چې موږ د physical equations homogeneity check کو. په دې کې هم دا ټرم موږ استعمال کړی دی، په دې کې موږ دا ټرم استعمال کړی. خبره بالکل یو ده. using SI base units. ګوره homogeneity ویل شي چې په دواړو سایډ باندې equation سیم وي. نو دا ټیکنیک چې کوم دی وای دا د physical equation د homogeneity check کولو لپاره یو زبردست ټیکنیک دی. The units on either side of the equation should be the same. If equation دی نو دې سایډ ته او دې سایډ ته یونټ به سیم وي، دې سایډ ته او دې سایډ ته. که دا یونټ سیم وي نو دا equation homogeneous دی، او که نه وي نو equation homogeneous نه دی. To check the homogeneity of physical equations, که فرض کوم د physical equation homogeneity check کوو, we have to check the unit on both side of the equation. موږ په دوانو سایډونو یونټ check کوو. If the unit are same on both side, the equation is homogeneous. نو موږ به وایو چې equation homogeneous دی. If the SI base units are not same on both side, که په دوانو سیمونو باندې د SI base unit same نه وي, then the equation needs some adjustment. نو په دې equation کې څه adjustment کول پکار دی. لکه کولم لا لورن एग्जांपल ما واسطه ماته لیفت هند ساید راوغس د فورس یونټ ته نیوټن او نیوټن برابرۍ د کی جی میټر پر سیکنډ سکوير. بیا مې رائټ هند ساید راوغس کی یو کی کیو 1 کیو 2 بای آر سکوير. د کی یونټ دا شو، د کیو 1 کولم، د کیو 2 کولم او د آر سکوير شو میټر سکوير. نو دا دوه به ضرب بخوري کولم سکوير د میټر سکوير د میټر سکوير سره کینسل شو، کولم سکوير د کولم سکوير سره کینسل شو، نیوټن ته راغی او نیوټن د دې برابر دی. نو دا د رائټ ساید نه راغی او دا د لیفت ساید نه راغی. نو hence left hand side is equal to right hand side. The equation is homogeneous. دویم equation دی د ورک. لیفت هند ساید می تر راغس د ورک برابر دی، د ورک یونټ جول دی، جول د نیوټن میټر برابر دی، نیوټن د کی جی میټر پر سیکنډ سکوير انټو میټر برابر دی. دا چې ضرب وکړي نو کی جی میټر سکوير پر سیکنډ سکوير شو. رائټ هند ساید راواله نو فورس یونټ ته نیوټن او د ډیسټنس دی میټر. نیوټن په ځای براشي کی جی میټر پر سیکنډ سکوير انټو میټر او چې ضرب وکړي نو کی جی میټر سکوير پر سیکنډ سکوير. دوانه سیم شو، ګورئ وته دوانه بالکل سیم شو. As the unit on left hand side are equal to the units on the right hand side, the equation is homogeneous. ٹھیک شو؟ اوس دی equation ته وګورئ لکه second equation of motion. په دې type equation کې به څه کوئ؟ In this case we will find the unit of each term. S is equal to VI plus AT. مطلب د به جدا یونټ راوباسي، دا د میټر دی. د به جدا یونټ راوباسي نو د ته وګورئ د وی آی یونټ ته میټر پر سیکنډ او د ټایم د سیکنډ دوانه کینسل نو دینه راغی میټر او هاف ا ټی سکوير. د ا یونټ ته میټر پر سیکنډ سکوير او د ټی سکوير دا دی، دا دوانه به کینسل شي نو د هاف ا ټی سکوير هم میټر راغی. نو د دس ایکویشن به د یونټ او د یونټ دا به بالکل سیم راځي. وګورئ وته نو as the unit of each term is same then the second equation is homogeneous. ګورئ وړ اوس په دې باندې په پاست پیپر کې کوېسچنز دي. ښه what are the units of a and b؟ دا د ایټا زوړ کوېسچن دی. what are the units of a and b؟ دا یو ایکویشن درکړی وي د a او b یونټس په صحیح where the unit of v and t are. دا د v یونټ دی او دا د t دی respectively. According to the condition of homogeneity, equation of the units of each and every term is the same. د یونټ په سیم نو ما دا چل وکړو equation مې واغست لول مې دي دوانه کمپیر کړل. comparing each term نو وی مې د a برابر واغست د یونټ په میټر پر سیکنډ دی، د a یونټ راووت، بیا مې دا a د برابر واغست نو وی د شو میټر پر سیکنډ، b په خپل ځای راغی د ټایم په ځای سیکنډ به دی فراواړي نو د b یونټ څه شو میټر پر سیکنډ سکوير. نو دا د شو میټر پر سیکنډ او میټر پر سیکنډ سکوير د قیام سره دی. دا یو بل کوېسچن دی په پاست پیپرز کې. During a short interval of time, the speed v in meter per second of an automobile is given by the یو ګاډي د سپیډ د لپاره equation درکړی. t پکې ټایم دی، then the unit of a and b. تا ته وایي د a او د b یونټ بس صحیح. ما ډایرکټ equation ولیکو.
د هوموجینیس ایکویشن مطابق د دې دوه یونټ به سیم وي ما د چلو کول اول مې دې دوه واغستل دا دی وی په ځای راغی میټر پر سکند ا په خپل ځای راغی ټي سکوير مطلب سکند سکوير به دې فارا واوړي نو ا از ایکوال ټو میټر پر سکند ډیوایډ بای سکند او دا چې دې راشي دې نه راغی میټر پر سکند کیوب بیا په دې ایکویشن کې دا وی مې د دې برابر واغست ټیک شو وی دی برابر شو بی ټی کیوب شو وی په ځای باندې راغی میټر پر سکند د ټی په ځای راغی سکند کیوب دا چې دی فارا واوړي او د چې بر راوخی دي دا براشي میټر پر سکند 4 دا د بی یونټ راغی ها دا زموږ سره وړو هوموجینیس ایکویشن دي ټیک شو